بسم الله الرحمن الرحیم. ترانه. تبا خود پا خلکو ګران یې، تبا خود پا خلکو ګران یې، ته زمونږ د غورځنګ توره، ته زمونږ د دفاع ډال یې، د بابا د لاس همسایې، د ملالۍ د سر شال یې، په جومات کې مو امام یې، په سنګر کې مو جنرال یې، ته محمود یې، ته اکبر یې، ته ایوب یې، ته ابدال یې، ته غازي محمد جان خان یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته ژوندي کړل په وطن کې په ورسوي ښایستونه، په خوږو سندرو راغلل هلمندونه هلمندونه، زه شهید وینو راوړي شاهي کوټ ته سره ګلونه، بیا سپین غر لا خندا شیندئ مخ ته باندې کونړونه، ته مې هغه زوړ ارمان یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته زمونږ د غورځنګ توره، ته زمونږ دفاع ډال یې، د بابا د لاس همسایې، د ملالۍ د سر شال یې، په جومات کې مو امام یې، په سنګر کې مو جنرال یې، ته محمود یې، ته اکبر یې، ته ایوب یې، ته ابدال یې، ته غازي محمد جان خان یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې، د کږې وږې درې یې، جګ جګ غرونه شنه فصلونه، برجواري کلاګانې پرې تمام دي ښایستونه، د غربت سرشاره څوک یې په لمن کې ژړ ګلونه، په شهیدو مزرونو د حریت سپین بیرغونه، له تزار جنت نشان یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته زمونږ د غورځنګ توره، ته زمونږ د دفاع ډال یې، د بابا د لاس همسایې، د ملالۍ د سر شال یې، په جومات کې مو امام یې، په سنګر کې مو جنرال یې، ته محمود یې، ته اکبر یې، ته ایوب یې، ته ابدال یې، ته غازي محمد جان خان یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې، د وطن سپېڅلې مینه دې د زړه کور کې دې اراده، مجاهده ستا قربان شم ستا په ټول ولس اسره ده، ته یې ښکلی طالب جان یې، د وطن دې ګل بشره ده، د ملا عاکف کلام کې ستا د عشقي سفراته ده، د ملا عاکف کلام کې ستا د عشقي سفراته ده، ته د هر یو درد دردناکې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته زمونږ د غورځنګ توره، ته زمونږ د دفاع ډال یې، د بابا د لاس همسایې، د ملالۍ د سر شال یې، په جومات کې مو امام یې، په سنګر کې مو جنرال یې، ته محمود یې، ته اکبر یې، ته ایوب یې، ته ابدال یې، ته غازي محمد جان خان یې، ته باخود په خلکو ګران یې، ته باخود په خلکو ګران یې. مننه. ډېره مننه له ګران ورور ابک څخه د پروګرام په آخر شیبو کې ګران استاد فضل عادي ته بلنه ورکوو چې زموږ د پروګرام ټکی کړي د ګران استاد فضل عادي.